بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران کتونکو، زم تاسو قربانا شیله کائنات یو ځل بیا تاسو په درانه محفل کې حاضر یم. په دې هیله چې تاسو ټول روغ جوړ او خوشحال بیاست ګران ملګرو. نن په خبرونه کې به تاسو مشته ټلیفون کالز هم راکولی شئ. زموږ ټلیفون نمبر دی 0 1 2 0 3 2 0. ګران ملګرو، کوم چیز موږ هغه خوندې ورونه دا ټیم ناستې په سکرین باندې نن بیا د خبرونه ګوري. د ګردونو مخ کې هغه تر د مینې او د محبت ډک ډک سلامونه ول چې دا مصروفي زندگی کې هغه چې د مش پخپرون د پاره ټایم باسي او مش خپلون خبرون کې برخه اخلي، مش په خبرون کې کالز کوي. نو هغه ډېر ډېر مننه ګران ملګرو هر کله په شان. نن په خبرونه کې هم زه یوازې نه یم، دا ټایم ما سره دوه ګران قدم مل مهم موجود دي. نو هغه تعارف هم تاسو سره کراو کو، لکه چې ځکه چې زموږ کوشش هم د غي چې موږ خپل په خبرونه کې هغه ګیسټ هغه ټیلنټ یا هغه شخصیت یا داسې مل مر او غاړو چې کم شي کتونکو هغه پوری یو پیغام یو انفارمیشن او سوال سي کم چیز مش کم ویورس سي هغه زموږ د خبرونه سچ دی انفارمیشن حاصل کړي. بالکل دغه طرح دی. نن هم خپل پخبرونی کې زما صدا ټایم دوه ګران قدم مل مهم موجود دي. هغه راځو هغه تعارف تاسو سره کراو کو، هغه بعد به خپل خبرې به جاری ساتو. نو دا ټایم زموږ پخبرونی کې مې سره منیر احمد کاکړ او هغه سره سره چې دی احسان الله ورور مې سره موجود دی. نو د دوه تعلق چې دی انجمن تاجران سره دی. نو بالکل دی یو ډیر لوی بزنس هم دی، خپل یو کاروبار دی اور دونه کم ایج کې چې دی دواړه ځوانان چې دی خپل کور او خپل بزنس چې دی دواړه چې دی سمبالای. نو دا ډیر مشکل کار دی زما په خیال چې ځکه چې کم عمر کې غټ ایج غي هغه هم کاروبار کولای شي کور سمبالولای شي هغه پر مشکل نه دی. لیکن حیرت خبره دلته ده چې دی یو ایج هم کم دی بل کور هم سپورټ کوي او خپل کاروبار هم کوي او بیا د دې ټول کاروبار چې دی هغه بهر څه دی. نو بالکل راځو خپل میلمه خوا ته، هغه سبا پښتنه کوو چې هغه خپل کاروبار او بزنس خپل کور والو ته څنګه ټایم ورکوي. ګردو نمخ کې تاسو منیر احمد او احسان الله ورور د ګردو نمخ کې تاسو په خبرونه کې شراک لاس وایو او ډیر ډیر مننه تاسو خپل مش په خبرونه کې رااله تاسو خپل قیمتي وخت مو مشترکه جی ډیر مننه د ګردو مخه د پیچو بولان ډیر شکریا ده کو چې موږ ته ټیم راکې ډیر مننه. بل دا د کوټي ډیر مخصوصه چینل دی، دا مطلب د پر بلوچستان چینل دی. بلوچستان کې بل دې چینل نشته. بالکل د دې په ذریعہ موږ ګردو مطلب کوړی ته خپل आवाज ورسوم. دا ډیر غټ خبره ده چې د دې باندې موږ مطلب سر خلاص کو. نن سبا خو مطلب ټي وي سوشل میډیا دونه دور سو چې ګسه ټي وي ډیر شاته بلاړي. بالکل نو زیاتره وخت خلک نور کې ودار کم کم وخت کې خلک په پیټو بولان کې مطلب یو شی ورسي دا ډېر غټ خبره ده. بالکل نو جی احسان الله ورور تاسو په ټینګ کې تاسو ډېر ډېر مهرباني چې موږ مو پیټو بولان ته راغستلې او تاسو ډېر ډېر مننه. پیټو بولان د چینل دی چې مطلب منیر بای څنګه ویل مطلب د کوټي د بلوچستان واحد چینل دی چې ډېر مخصوصه چینل دی. نو په دې وجنن موږ د دې برک راغلی د کاروبار په برکه ما مونیر بای راغلی چې په کوټه کې چې مطلب کاروبار حساب د بلوچستان کې کاروبار حساب چې دی بخ ډیر دی کاروبار ډیر زیات دی. مطلب سټډی نن سبا دونه نست په بلوچستان کې چې سټډی د فارم راځي د خلک راځي مطلب هغه د نور نور ایریا سره چې خو کوټه کې بلوچستان کوټه کې کاروبار نن سبا ډیر زیات دی. ډیر مننه ورور منیر احمد ورور څخه تر ازو ته ما ته دا وای چې تاسو کاروبار څنګه تاسو خپل کور تم ټایم و تازه کچ تا ما ته ویل چې مش کاروبار چې د بهر سم دی. نو څنګه خپل کاروبار تم تاسو ټایم ورکوي تاسو خپل کور ما مطلب ایجوکیشن چې دی د میټریک پوری وکی بیا دا کاروبار یا به ایجوکیشن کې یا به کاروبار کې. بالکل مطلب دوه شیان نه کیږي. زما مطلب ایج هغه ټیم کې 16 سالو چې ما میټریک پاس کړ 2011 کې. نو راتلم په بزنس کې مطلب اول مش بزنس ګر د کراچي څخه کوي مطلب چاینیز شیان به جوړ د میډن چې د کراچي د پاره. نو کسٹمر دونه ریسپانس نو بیا موږ جستاس ته خپل بزنس براوي د چاینا سره او دبي سم اوس مطلب ماشاالله ډیر ښه بزنس دی. بل کوټه د شهر دی چې څو په پوسی یو خو الله ته وځي کاروبار نن سي درې کال مخکې ډیر خراب شو.
مطلب گرد خلق د دې شهر ته کسب لاړو اوس ماشاءالله برته ډېر شه برابر شوی دی کاروبار ډېر شه دی نو ځکه په شهر کې تاسو ته کم کم هغه مسایل دي مسایل خو ډېر دي کوټه کښې نه شهر ده بلکل پروجیکټ نشته مطلب حکومتونه دومره سپورټ نه ورکوي بلکل یو حکومت هم د کوټې دپاره سپورټ نه پورې نه دي ورکړی که راغلی دي هر شی کړی دی دغه دپاره کړی دي کوټې دپاره نه پورې داسې دغه اقدامات نه پورته شوی نو ډېر دوکانداران داسې ما لیدل دي چې هغه خپل په قیمت باندې چې دی شیان خرڅوي نو د دې څه شی مین وجه د دې مین وجه دا ده یو خو د چینیز دی رول دی چینیز چې یو شی جوړ کړي دوه مواره بیا نه جوړي د چینیز دا وخت دا رول روان دی چې یو شی ته جوړ کړي دوه مواره نه دي پېټي بیا د چینیز پرایزز دی چې یو ور شی رالی چې یو ور خرڅ کړو ته دوه مواره چې راځي بیا په هغه ریټ نه وي بیا دوکانداران کوشش کوي چې دا باسي پاکستانی شی چې پروت دی پاکستانی هغه ډیزاین دی پاکستانی هغه شی دی نه ټیکس ته نه ډالر دی شی نشته نه رمبیز دی هیڅ هم تعلق نه لري نو د دې هلته چې دی مال زیات سي دی زیاته لوس باندې کله کله خرڅوي هلته بیا مطلب نوی مال چې دی هغه په کم رینج ورته پرېوځي نو دې ده وځي اسامله ورسته خاطر از ته ما ته وایي چې ځکه چې ډالر چې دی پورته سو نو هغه ستاسو په کاروبار کې څنګه کمی دی د دې خو تقریبا موږ ډېر لوس وکړي دا ډالر د وجې ولې چې موږ ته مطلب کم شان پراته هغه شان اوس د ډالر د وجې خلک اوس هغه شان ډېر ارزان ورکوي تقریبا ډالر موږ ته ډېر نقصان وکوي یو دم دی پورته سو اوس 145 دی زما خیال کې 144 دی په دې باندې ډالر چلیږي هلته چې ډالر پورته کیږي دلته زموږ کاروبار ډېر فرق کوي ډېر کاروبار ډېر خرابیږي نو اول تا ته څه معلومیږي چې اول چې دی ګراکان ډېر وي چې ډالر برابر کم قیمت باندې یا کسټمرز اوس هم شته دی نه دی هغه ریټونه اوس بالا دي نه ریټونه بالا دي ولې اوس کم څه چې موږ مخکې اخیستی په 1500 1600 هغه شی موږ ته تقریبا په 2200 2300 روپۍ باندې پرېوځي بل 500 روپۍ تقریبا فرق وکړي جی بالکل یو خبره ایډو په کوټه د شهر د پر پاکستان کې بلته امپورټډ شیان زیات پر خرڅيږي زیاتر مطلب اوس نور شهرو لړ سره تلته ګرځي میډ ان پاکستان شیان چلیږي او دغه عوام ډېر خوشي د کوټي وای د عوام د پاکستان کې امپورټ شیان خوشي زیاتر ګردم میډین دبي میډم فرانس کرنیټو سامان چې راځي زیاتر دا بازار کتاب ویندلی شاید نو امپورټډ شان کوټي عوام ډیر تر جوړ کی ک نو وینا نسل دی ک زور نسل دی زیاتر اوس پرایزز پاکستان غدا رقم دی اوس د پاکستان پکټین چ کم دی دا خو مطلب ګره پلوس کې روان دي یو خو چینا صحیح دی پاکستان ته پرشي ډیر فائدې ورکړي دي خپل میډین پاکستان په شان کې ډیر توان ورکړي دي اوس په خوا کې مطلب بیگ راکلی په خوا پاکستان 2011 کې ما خبر پاول سرکیټ کړ ما بزنس کرا چې څه کوي نو په هغه کې کم شان راکل پاکستانی شان مطلب کم پرایزز به دی پاکستانی عوام مطلب د کوټي عوام ډیر خوشوي هغه ټیم کې چاینیز شان دون نه راکل اوس د چاینیز دون شان روان دي د کراچي پورت 2017 ریپورت دا و چې مطلب د ګور داول چې موبایل راغلو په پر پاکستان کې مطلب زیات دویم اینډ بیگ راغلو نو دونه سامان زیات راځي پرایزز یو دي نو میډ ان پاکستان شي دخل دونه ویلی نور کی بل کوالټي وایز هغه د برند شیان دي مطلب پر دنیا ته سب دخ کی غټ غټ ویب سایټونه دي نو دې د وږي بار شیان دلته په کوټه کې ډیر زیات خرڅيږي بیا لټل لندن د کوټه مطلب تاریخ روان دي مطلب تاسو خپل چې کوم شان میانی د دکان غ بیگونه یا یو شان نو دا ستا بهر ستا سره دغه امپورټ دی او لوکل بالکل نسته او ګر دی یو شی مس لوکل نسته زما مطلب صرف یو بزنس نه دی زما مطلب دوه درې بزنس نور دي دا رقم چې ایټم راوړ چې مطلب لیډیز کوټ او ایټم اساس ته دا ګر امپورټ کی راځي پاکستان کې نه راځي پاکستان چې کوم شی اوس پریوځي لیبر یې ګران دی او چاینیز لیبر ارزان دی چاینیز مطلب کرپشن ختم کیږي دی او چې ختم کیږي د لیبر زیات دی یو خود پاپولیشن ډیر زیات دی آبادی ډیر زیات ده نو د خپل د آبادی ډیر کار واخلي د بالکل لیبر بالکل ارزان دی نو پاکستانی لیبر بالکل ګران دی بالکل استا نظر کی بزنس شغه یا ایجوکیشن ایجوکیشن نن سبا ایجوکیشن مطلب دا نه دی چې موږ نوکریانی واخو ایجوکیشن انسان چو کی شعور د پاره یو کی تعلیم مشت چې شعور راکې نوکری نه راکې بالکل نوکری کته کې د خپل نظر یاده اوس ما ایجوکیشن کړی دی مطلب ما خپل شو دغه د پاره کړی دی ز قابلیت پر ما کړی دی چې بار د مطلب زې یو انګلیش دی یا دی مطلب بل شی دی بالکل اوس نه سبا مطلب کمال کوین چې کم نسل روان دی دا مطلب تعلیم چې کم وین ایجوکیشن دی وې دا نوکری ده بالکل نوکری نه ده قابلیت ته پاره دی دا نو ما ډیر دا
بس ځوانان لیدل چې ام ای د کړې لیکن هغه چې ډیگریان ورسره ست خو کورونا ست نه یو بزنس ورسره ست نو د کم سړي خپل ځوان مطلب مخت پلان نه هغه سړي خامخالش پاتې نو انسان زباید لیش پلانینګ چې مخت مطلب روان وخت به زت کومه نو تا دونه کم ایج کې څنګه دا ګرځي زما مطلب دا چې ام ایج 21 سال 22 سال دی نو چلوونګ دا دی یا به کاروبار ته توجه ورکې یا به دې توجه ورکې کدي مطلب ایجوکیشن ته توجه ورکې کاروبار پاته سو بالکل اوس ما مطلب آنلاین پر پاکستان کې بزنس دی آنلاین کار پر پاکستان کې دی نو دا کارون چې کې دی کې به ته فارغ بالکل او کاروبار دی شي دی کاروبار ایجوکیشن ته پاره چې ټایم ضروری دی ټایم ضروری دی بزنس ته پاره هم ټایم ضروری دی ایجوکیشن کې شي ایجوکیشن کې شو یونیورسيټیان شته پاکستان کې شته تعلیم شته پاکستان کې دنه چې تعلیم نشته بالکل ډیر شته تعلیمونه څه مطلب دا اوس دا کوم خلک د ډاکټران روان دي دا ګر دي سره روان دي نو کې کاروبار کې شته پسې معنا کاروبار وکړه کوټه د شهر د مطلب کاروباري زیدي بالکل ډیر ولې آبادی مطلب اوس موجوده په کم مردوم شماره کې 22 لک شو کړه نو 22 لاکھ آبادی کے زیادہ تر خلک بزنس کی زیادہ تر خلک بزنس کی ولی دلته دالاته او ایجوکیشن نسته غسو ګر یونیورسيټیان دي کم ار شي دي ځوانان ست بالکل ایم ایډ پاس کړي بی اے پاس کړي خو فوسټونم نستا بند لګیدل دي درې کال سره شي نستا ډیگریان ست لیکن ډیگریان په خر پرته دي اوس په کوټه کې لس پوسټ راځي په زراو کار ځان جمعسي بالکل ولی بیروزګاری ډیره ده بیروزګاری چې ډېر سیار شي زیات سي غربت سیار سیار شي زیات سي مطلب کرائم زیات سي کرپشن زیات سیار شي زیات سي مطلب تکور هم بزنس سره کور هم بالکل بالکل سپورټو کور بالکل سپورټو وخت په کور ته مور کې بزنس ته به مور کې کار ټیم ته بزنس دغه وکي بیا ته کور نشي ساتي ک کور وکي بیا بزنس وکي یو شته کور مثال راځي بیا انسان بزنس نشي کوي چې زنه ټینشن نه بزنس دی شي دی چې زنه فرش بیا ته بزنس کوي صدر کوم ته نه سي کوي بالکل دا ټیم سره ټلیفون کالر موجود دی جی هلو السلام علیکم پیچه بولان وعلیکم السلام سلام جوړ خیریت شکر دی ورو راسو کو د کوم ځای څخه دې بلا خبر کوم مستم بار جی ورو را نن په خبرون کې سوال غواړي نو دا نن منو ته ډیر شر اغلای شو هم من رحم درو ورو انسان دا ورو ته ډیر مننه او بل کی په ولان ډیر سکریا دا کوم دی په بلوچستان خاص کر په کټ کې دای څه ټیلنت مخ تراولي دا د سری فارم څخه نه یو دی یو د بجټ سکریا دا کو د خل پر مخ بوځي او دا مل احمد ورو ورځ ما دا دغه ډول بزنس تعلیم خاص بزنس لپاره د نوکری لپاره نه دی دا تر دې ډیر مایت کومه بالکل مشه اول ار تعلیم کو د نوکری لاله په دزین کې نه واخو مول دا وي زه د عوام خدمت کوم د انسانیت خدمت کوم شه بزنس نه نه جوړ سما څوک د نوکری سبسټنس کو خپل سره د ګریری پرتی تاسو ویل زه یو خبر اورم چې د نوکری غوړې دی جی منی رحمت ور تاسو یو خبر کوي ایجوکیشن دا دی چې د معاشري مطلب تاسو ماحول درشي چې تاسو څنګه چلې چې په ماحول کې مطلب د تاسو د معاشري ماحول درشکار کوي مشتي مطلب نه ځوانان ګرځا ته ګوري چې مطلب نه رټه پاس کا بس ډیگری واخه بس تاسو نوکری درکې دا ستاسو بغټه بزنس دی بس یا مطلب تاسو اوس د روزګار د قیمت تعلیم د تعلیم د شی دی مطلب د استری راوخه د ایجوکیشن دا مطلب تاسو پوه نه درکې او من رحمت رو دا وز ډیر خلک د نوکری بیا کړی دی مزه یې وزور کړی دی خپل د بزنس پر تکي کاروبار وکړي مطلب پر څه بس اخر مغه بزنس لره علي اول تعلیم دې نن سبا تعلیم باندې مو خاص وت څه څه ورته په ځی باندې تعلیم کې بیا ته دا نه سبا شیش وسې د نشي دی په دوه وخت دی بل کار څه په خبر دی ما زی تعلیم کې د تکي روزانه ورل دتي سبا د دغه مخنیوي وس کړي دوه شان نو بیا د تعلیم پر مخ لاړتي او بزنس نه هم جوړه ده ډاکټر راشي جوړه ده بالکل ډیر شکریا او د شفاعت کوي چې زما ته دا راته نشر کړې مهرباني جی ورور ډیر ډیر مننه تاسو مش په خبرونه کې ټلیفون کالز وکي او زکه چې منیر احمد ورور ولې چې تعلیم چې دی هغه چې د انسان شعور د وجې چې دی هغه حاصل کی دا سوچ په ځان کې نقشې دی چې تعلیم چې دی یو نوکری ده
بالکل نو زکه زمي ورور هم دغه ویلې چې تعلیم چې د انسان خپل شعور د وجه او رقم چې را روان نسل دی هغه د پاره چې تعلیم حاصله کی زکه چې هغه خپل بچیان د پاره یا نور داسې خپل خوندې ورون د پاره تعلیم حاصله کی چې هغه پوری هغه چې د انفارمیشن هغه ته ورکی نو راځو خپل ورور خاتم احمد ورور خاطر راځو چې زکه چې هغه ویلې ټلیفون کار چې موږ سره موجود هغه ویلې چې منیر احمد ورور ډېر ښه خبر وکړله نو چې تعلیم چې د انسان چې دی دا سوچ کې نو کې چې هغه یو نوکری ده نو زه په داسې بالکل د ډېر ښه خبر وکړ ډېر ښه سوال وکړ مطلب تعلیم نن سبا ځوانان پوینټ شه دی نن سبا چې کوم ځوانان روان دي په خو خو بالکل میټریک مطلب ډېر اډو خلونو سو پاسه وي ډېر اډو نن سبا میټریک دنه ایزي سو چې بالکل یو کښنه الک میټریک پاس بالکل وجه دا ده چې مطلب هر شی فاش سو به خو بلوچستان کې تعلیم نشته غسه پر پاکستان هیستری راوخه پاکستان کې مطلب بلوچستان کې تعلیم نشته الله دې وځي دار کملاتی مطلب د 2006 راوخ بلوچستان بیا مطلب امن کې نه راغلی اوس د مطلب یو کال کېږي چې مطلب کاروبار کې نه ځا راغلی دی په خلکو کې نه ځړه راغلی دی مطلب بزنس هم لښ پورته سوی دی از مې ستاسو ټایم ټلیفون کالر موجود دی جی هلو السلام علیکم پیټی بولان وعلیکم السلام ستاره مې شه خیر اوسې وروره سو کو د کوم ځای څخه تاسو څنګه یې مېرمانه مو شه دي په خیر یې شکر دی وروره تاسو ګرانه دي دا مېرمانه خو ماشاالله ډېر ښه ځوانان دي ډېر ښه خبرې کوي ډېر موږ سره خوشاله نه جی ورو ډېر مننه ولله ډېر ډېر زیات موږ سره خوشاله تعلیم په والا خبرې کوي نه کاروبار په والا باندې دا یو پښتنه مکوونه چې دا عمران خان ولا کاروبار څنګه دی چرګانو غا بالکل دې جواب زه درکوم بالکل جی ورورا ته خپل خبره جاری وسات نو ما دا کول چې مطلب په کوټ کې ودار کوم حالات روان او چې مطلب بزنس غسه مطلب ختم شو دا ته پوری مطلب کوټ اشار خراب شو چې خلک کراچي او لاور ته بزنس شفت کړي اوس هم زیاتره کوټ ولا په کراچي او بزنس کې سیټل شو دلته مطلب نست ول بزنس مطلب اردو سپیچ کوم دا مطلب د کوټ از لو په 2006 کې مطلب دا مطلب د کوټ سب لاړی د باندې بالکل چې د باندې لاړ سي مطلب ستا کوټ اشار به څنګه چلے چې بزنس کمیټي خراب سي الله ته خراب سي خلک مطلب لس پجې کوټه کې مطلب په غرض رندو سو ګرځي دي بالکل وجه دا ده چې مطلب خلک بیريږي ناراض کراچي چې مطلب حالات خراب سي اوس کراچي د پاکستان مطلب دماغ دی لاور چې دی مطلب ځړه دی کراچي خراب سي مطلب دماغ ملک نشي چلے دی نو مطلب موږ ته پاره بلوچستان کې مطلب کوټه دی لکه کراچي په تور کور کیپټل ده بلوچستان خو یو ور دغه پسمنده دی یو نشایسته بالکل نه فیکټریز نه یو زرایم نهسته بل ما یو شی زه ډوم چې مطلب یو د ایران چې کوم اوس د بارډر دی په دې باندې په خو مال راکلی د نو شپ دور سمخت نو پتا کې ټیکسز ډیر کم ډیر کم مطلب بلوچستان عوام ترې لیپور کوي اوس کوم موجوده مطلب د نو شپ چې مطلب اخري کوم دور یو کال پاتو ډیر اولر څو مطلب د کراچي پورت سي د ایران کم ټیکسي د پورت کوي بزنس د ډیر تاوان ورسې مطلب کوټی کم شان راځي د ایران څخه ډیر سامان راځي اوس دای وای مطلب ته په کراچي پورت باندې سامان راوړ پورت کا سیم باندې په دغه باندې م راوړ کوټی په د کم ایران بارډر دی په دې باندې مال م راوړ کراوډم ټیکس اوپر اباب کا نو دا د کوټی د ډیر تاوان ورسې کم پیډل حکومتونه چې د داج کم په 30 سال چې مطلب حکومتونه کړه د ډیر تاوان ورسې کوئی تم فیسیلیټیز نه دور کړی یو وړه د پسند د بیا یو فیسیلیټیز نشته دا بارډر دی مطلب پارک با چمن بارډر چورته نو دا باید د بلوچستان عوام د پاره د ټیکسیس کم کی چې ته په پورت باندې شې مر او بلوچستان خپل مطلب زیات ټیکس ورک د بلوچستان ډبل ټیکس شې دی کراچی کم پورت شې دی دا کا ټیکس شې دی 200 روپے هغه شې دی 400 ایران په خو دا 50 روپے نو دا وای په بیرانې مر او په غیر اور ټیکس یل ته سنت راځي نو بلوچستان دا دونه ناجایز شروع دی بزنس کمیونټي د لپاره دا باید کم حکومت چي دی دا باید بده باندې څه اقدام وکړي بالکل نو دا ټایم یو سندره تیار سندره بالکل بالکل ګران کوم کو دا ټایم سه یو سندره تیار ناراضي پکړ دا سندره واو Hey!
تور زلفانی گرانی پر وجو زنگی یو زنیم دنیا دی پاری دو زنگی ولاله سشرنگی پر پزی بو جورده شور گرانی دلاسو پشنو بنگلو جورده شور گرانی دلاسو پشنو بنگلو جورده دا تور زلفانی دا تور زلفانی گرانی پر وجو زنگی یو زنیم دنیا دی پاری دو زنگی استایوی مسکات دیر پتا میم شیرینی زخمی زرمی فنازو جورده شورگرانی دلاسو پشنو بنگلو جورده شورگرانی دلاسو پشنو بنگلو جورده دا تور زلپاندی دا تور زلپاندی گرانی پرو جو زنگی یو زنیم دنیا دی پری دو زنگی ولاد سشرنگی پر فازی بو جورده شورگرانی دلاسو پشنو بنگلو جورده شورگرانی دلاسو پشنو بنگلو جورده داستانی شیرینی زهیر کریم بدم دو تور زلفوی گیر کریم میان زرگی می دیر پسینگارو جورده شورگرانی دلاسو پشنو بنگلو جورده شورگرانی دلاسو پشنو بنگلو جورده دا تور زلفانی دا تور زلفانی گرانی پرو جو زنگی یو زنیم دنیا دی پری دو زنگی ولاد سشرنگی پر فازی بو جورده شورگرانی دلاسو پشنو بنگلو جورده شورگرانی دلاسو پشنو بنگلو جورده ولادی دروازه تغییر مجبوریم دی دندی را که او پسر رنزوریم پر مخبانی که تار دشنو خالو جورده شورگرانی دلاسو پشنو بنگلو جورده شورگرانی دلاسو پشنو بنگلو جورده دا تور زلپاندی دا تور زلپاندی گرانی پرو جو زنگی یو زنیم دنیا دی پری دو زنگی ولاد سشرنگی پر فازی بو جورده شورگرانی دلاسو پشنو بنگلو جورده شورگرانی دلاسو پشنو بنگلو جورده کو یقینا سندره به مخشه سوی به نو زمش کم خبرونه وا اغه چې د کاروبار او انجمن تاجران غ چې کم زمش ورونه دی اغه دا کم خبرونه کی مثال ناس دی نو خبرې چې د کاروبار او د بزنس د حواله سره روان وي نو رازو خپل خبرونه خواته خپل ورونه خواته غو سبا نور کوېشن پښتنه بکو دا ټایم مستر احسان الله ورور موجود دی احسان الله ورور ته ماته دا وای چې دا چې کم ناجایز تجاوزات دی ځکه چې ډېر دکانداران داسې دي چې په فوټ پاتو باندې چې دی دا دغه جوړ کړی دکانونه جوړ کړی یا خپل کاروبار پکې کیږي یا په کرایه باندې ورکړي د دې د وجه چې دی ټرافیک کې ډېره مسلې ځکه چې کوټه خپل دونه کوچنی شهر ده نو دا خاطر
یو خاطه گاڑیاں دی یو خاطه دکانونه سوې نو پدې بار باندې څه راغړې پدې بار کې زدا ویل غواړم مطلب دا چې ډېر نجاز ده دا پدې وجه نجاز ده ولې کوټه اول روډونه کښې دي بیا اوس ټرافیک ډېر زیات شوی دی کوټه کې ټرافیک پدې وجه زیات شوی دی چې مطلب هر سړی سره دوې درې ګاډیانې ولاړې دي هر سړی سره نو پدې وجه دا کم خلک چې دا شان د بندې راباسي مطلب اول زموږ لکت بازار زه تا ته وایم چې مطلب دې کښې ډېر نجاز شروع دی اول فوټ پات دی بیا مطلب دې سایډ ته هم دوکانونه دې سایډ ته دوی ګاډیانې درولې فوټ پات باندې هم نن سبا دا زیات خلک راځي په دې باندې خپل شان راباسلی په دې باندې شان خرڅوي نو دې باندې دا اوس تقریبا ټرافیک والا ډېر اقدام اخیستی و دا شانې مطلب ګرده ځینې ویوړه خو دا خلک په دې وجه یو په دې وجه یو ټینشن نه اخلي نن یې شان ځینې ویوړه سبا ورځ بیا واپس راوړي بېرته راوړي دا ډېره نجازه ده دا بالکل سراسر نجازه ده په دې دا اوس کې دا ستار روډ چې دی دا یې بند کوي مخکې چین ولګوي نو په دې کې ډېر امن رالوي دا شان دا ټرافیک وغیره دا ډېر مطلب کنټرول کښې راله واپس دا خلکو ورته وویل چې مطلب موږ نه غواړو چې دا بند چې دا واپس یې خلاص کوي دا ډېره نجازه ده یو ټلیفون کالر موجود دی جی هلو السلام علیکم پیچی بولان هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی ورو رسو کو د کوم ځای څخه زه سلیم په تفصیل خبرې کوم جی ورو را نن په خبرونه کې څه ویل غواړې جی بالکل ستا ګران مېلمنو ته او تا ته سلام کوم وعلیکم السلام بالکل به څنګه تعلیم پر څه به زه سره وګورم کوم په سیم تعلیم یا کوم بلستان کې تعلیم دی او بلستان کې تعلیم دومره کم دی چې څوک څه تقریبا 40 دی بالا نه دی زموږ مسلمان چې دی زموږ ګورنمنټ ماډل های سکول دی چې په پاکستان کې دېرش کاله مخکې جوړ شوی دی پاس دومرې تعلیم کم دی بېخي ډېر کم دی زموږ یو ټیچر ولو د اکرم صاحب نومېږي وایس پرنسپل دی 8,30,000 روپۍ تنخوا ده د ده بیالوجي په سکتر نه خلاصېدی د څنګه د فارغ دي د غونډې څلور نور دي چې په څه فارغ دي د شامه چې د خدای په مایکروسکوپ مو څه ژوندې نه نمبر د ښاوي نه مو سره سره ښاوي څنګه هغه د دې ځان نه دي نو تعلیم پر ګور پرتاب هم په کار روان دي زم د بلستان خارې چې مو څه نشلې انکه ما ستران و د دونو څه څه مو څه څه دې کې دې پرېښو څه نه څه زره زره ځان او د امریکا ته لیست پر دې کې دې څه دې لیکنه هغه نه لګیږي جی ورور ډېره ډېره مننه ستاسو ټلیفون کال څخه جی منیر احمد ورور ستا خواته راځو ته به ماته دا ووایه چې کوم چې دا شیان تاسو بهر راوړیس نو دا کوم عوام چې دی تاسو سره اخلي کسټمرس کوم دي نو دا څنګه خوښیږي یا یو خو پخوا مطلب چې موږ مطلب شی خرڅوي د کوټې او د کراچي او د لاهور ډېر پرک روان وو دغه ځای عوام مطلب لږ په فیشن کښې ډېر مخت وو که لاهور وو که دا نور دا مطلب اول شی بلته رالی چې زوړ به سو بیا به کوټې له رالی اوس دا خبره نه ده اوس اول که راځي کوټې له راځي کراچي له هم راځي لاهور له هم راځي مطلب د کوټې کوم شی راځي هغه میډ ان دوبۍ راځي چینیز جوړ میډ ان دوبۍ دپاره خو د کوټې کوم هغه امپورټ شی پخوا دراصل پخوا چې کوم په کوټې کښې دا کوم زنان چې لیډیز وي مطلب د کوټې دا کوم شی خوښوي د کوټې د حساب یې خوښوي نن سبا چې د خوښي د انټرنیشنل د سطح یې خوښي د سوشل میډیا دور دی د نیټ دور دی هر ډیزایننګ فاسټ روان دی هر ډیزاین چې ما سسته په نیټ کښې هم شته مطلب غټ ویب سایټ کوم دي دا مطلب لیټسټ فیشن جاري کوي نو دا هر شی شته اوس د کوټې عوام پخوا چې به موږ یو شی را وړو امپورټ موږ به زړه ګبروېدی چې باید دا شی اوس په کوټه کښې خرڅېږي که نه خرڅېږي ولې کراچي وو په دا نور ځای کې بیا رسپونس ډېر زیات وو نو موږ مطلب د کوټې خلک چې وو دا د فیشن سلی شات وو په دې وجه حالات ته وځم ودې ته وځم نو دلته خو یو قبایل سیسټم ډېر زیات دی نو اوس چې کوم شی راځي د انټرنیشنل سطح باندې دی د کوټې وو د کراچي وو د حساب نه دی که په بار کښې کوم شی جوړېږي انټرنیشنل ډیزاین دی پاکستان ته هم هغه راځي عوام یې خوښوي لیډیز مطلب شعور بېخي ډېر زیات دی نن سبا ډېر ځکه چې ما اول څنګه وویل ټرافیک نو ستاسو چې کوم کنټینران یا چې کوم ستاسو غټ غټ هیوي ګاډیان چې کوم وي دا چې تاسو لپاره سامان د ورځ
چې کم راوړي نو هغه څه چې د ټرافیک کې ډیر رواني کې ډیر مسلې نو ما په خیال چې دا نه چې تاسو ته ماشام د سامان وغیرہ چې مستر ټریپیک خپل ټیم جاري کړی دی دا رقم نه دی یو خو زموږ مطلب په خو راکلی دی مختلف مطلب بارډر خو سره راکلی اوس مطلب بارډر مکمل بند دی په خو مطلب دا اوس د کراچی پورت باندې زموږ مار راځي نو مطلب کراچی سره راځي ټریپیک والا مست ټیم الټ کړی دی یو خو د 8 څخه د 10 پورې تنه سره راکلی دا د سکول ټیم دی د کښنیان سکول لږ دی د 10 تنه سره راکلی 10 بیا د 11 پورې تر راکلی سي دا ګاډي تر اوسه سي بالکل بیا د 2 بجې بعد تر ار ټی ام راکلی سي د 2 بجې مطلب 2 فیم نو هغه کوم مسله نه یا بالکل مسله نسته ولی مز مطلب چې کوم مالونه دي دا خپل پرول راځي خپل پیزې درېږي مطلب شارج کم تاوان رسول دي کواندران چې مطلب خپل کواند مخه ګاډیان درې یا مطلب دا ټیم سره ټلیفون کال ماجر ابي جي هلو السلام علیکم پی ټی بولان وعليكم السلام جی خو سو کو د کم زی څخه ازان نایلا تبي خبرې کوم د کوټه جی خور کې سوال غواړی نه خبرونه هالو جی جی سوري برته کوشش وکړه ستا کال چې دغه ډراپ سو نو ستا خپل خبره جاري نو مطلب د کواندران چې کوم دی دا توجزات خپل کوي دا کواندران چې کوم حکومت دې د پاره سپورټ نشي کوي حکومت بس دا سپورټ کوي دا تړ به درمه ته کتاب کواندران کې خپل شعور نشته خپل شعور ست کې مخصوص خلک است ډیر زیات نشته بیا په کراچي کې اوس تا به شاید سوشل میډیا دور ته بندلې می کراچي مکمل ټوټل ګر سپا کی بالکل تجاوزات مطلب په بار کې یو درپی اجازه نشته چې تجاوزات وکړي تاسو خیال دي دا تجاوزات چې دی بالکل کلیر دي بالکل سیده کوم مطلب وزایم زه جایز ناشتم مال نه دراغلی بالکل کم خلک ناجایز کړی دا غل ورغلی دي ناجایز چې وکه په دا دنیا کې بمنه هه بل دنیا کې بمنه دا کوم دا رقم نه دي چې اوس داخل غلی ونی اند یا دغه دي چې تاسو یا زید دي دا بالکل نه زید سن شه دي تاج چا چې تجاوزات خلاف ورزي کړی هغه بالکل ګراوي نو زه کوټه کې دا تر زمونسته بالکل ست کوټه لیکت بازار غره کلیر کی دا چې مطلب چا تړو چړې جلا بزنس کوي مطلب د 10 سب کوان دادی د بزنس حالت کوي دنیا رول روا خلق 2 فوټه شاته کوي مجواله 8 فوټ 4 فوټ 6 فوټ مخته کوي نو مطلب نسته پښتنه ولا نسته د حکومتونو اوس پرې ماته اول سر کې ول چې کوټه نه دراغلي چې د کوټه خیر خوای بالکل نه دراغلي اوس د کوټه خیر خوای چې راځي د کوټه په مطلب لټل پیرس جوړه کی کښنه شهر د کښنه شهر څنګه سپورټیږي بالکل مطلب نه کی چی بسس نن ست تقریبا یو کال مخکې کوټه راغلی او په 70 سال کې د کوټه لپاره د حکومران راغلی چې کار وکړي ګرد مطلب چیش کړی دي دا غو مطلب کم خل چې بار کړی دي شاید 15 سال بعد 20 سال بعد کوټه راځي او موږ ته خو چینجینګ نه دی مسته سوي که تاسو ته مې سوي دي چې بالکل کې موږ خو نه دی بسس هر یو راځي خپل مفاد لپاره مفاد لپاره بل مش په عوام کې شعور نسته او چې مشتیر کو مشتي وره په یو روز خرڅي په یو ډوډۍ خرڅي اوس هغه خل کې پکې ولا د خپل تقدیر خپل بدل کړي هغه خل چې یو وار څوک راول دوه مر بینره ولي بالکل مشتي د 70 سال دغه دور روان دی او مشتي یو پاته مطلب اوس په دانه یو جګیشن کې سوشل میډیا دور دی لږ بهتر راغله ده لږ مطلب په سو کې 30% راغله ده انا ځکه اوی د تعلیم څخه د شعور زیاتی شي تعلیم ځکه ما په داخیر نه دی چې تعلیم څخه شعور زیات ول چې اوس هم زموږ په معاشره کې هغه تر جهالت دی هغه تر خلک دی ځکه چې ټرافیک زران چې خپل دکانونه دی ویب سټ کې واسي پر روډ مابین کې غوې چا ګاډي ودرول ک ټرافیک والا ورته ویل چې بای ته دا ګاډي لیش سایت تک نو هغه چې دغه سه جنگي شتا ماته ولې د خبر او پر نستم نو رول نستم اوس پر پاکستان کې مطلب بغه د اوس نوې پاکستان مطلب د عمر خان په دور کې د ټرافیک کم قوانين چې د ډېر سخت شوی دي په بلوچستان کې نه سخت شوی بالکل پر پاکستان کې مطلب اوس د ټرافیک کې مطلب رول او ګاډي کې چالان او مطلب کپه خو 400 روپے او دا اوس 800 روپے کې به اوس الیمنت مطلب پر پاکستان کې بندي پر پاکستان کې د کراچي رقم شار چې چا ول سوچ نو سکوي چې دا رقم شار وم بغیر الیمنت مطلب الیمنت کې به ګرځي دا رقم شار اوسم بغیر الیمنت موټرسایکل نه چلی ستا بلوچستان دی کوټه د مطلب کیپټل د اوسه پوری اقدام نه دی سوی دا د حکومت سره دی اقدام چې سختي راولي اوس دغه د کوټي خلک کینټل لایټ سي بالکل سم ګرځي دا شي قانون احترام هر شي کې ول په کوټ کې بیان کوي کوټ کې هغه قانون نشته کاند خو د کوټي نه د باندې خوندې بالکل د کوټي صدا تولاړې سي زولاړې سم بلوړې سي بلوړې سي احترام کوي بالکل داغه زبر کړلې مې زه احترام کوم داغه قانون احترام کوم دا شي کوټي کې احترام نشته ولی کوټي کې مطلب دارول نه دی روان چوس الیمنت
د چالان 1500 روپے کی و درې خلق د زما د مخ ورکی ز سبب بالکل غوډم ولې کوټه د خلق د ویرس بیرجی نو چې بیر نه ای انا وای چې دبنی نو چې خام خدار کوټه مطلب حکومت مین شي ګته موږ حکومت ورو بالکل موږ ته یو شین دی کړی دوته یو شیم یو پروجیکټ بلوچستان روانو پر اوس پر نه درغلی موږ د دواده چې د نوې پاکستان کې مطلب څه وکی د بلوچستان روانو پر لیج راپورته کې نو احسان الله ورور خاطر از سرغ دی چپ نسته خبري اوري نو دغه خبر از تاسو پښتنه کوم چې ټریفیک خو ماته ټول مطلب دلته چې دی رول نسته څنګه چې منیر بای وویل په کراچی کې اسلام آباد کې لاهور کې مطلب دا ټوټل شارو کې چې دی هلته رول شته په بلوچستان کوئټه کې خصوصا چې دی هلته رول نشته دلته چې مطلب چې ته یو اقدام وانخی او دته یو چلان یو شی ورنه کې دی هغه کار نه کوي دلته اوس د هلمټ دغه مطلب شروع شوی دی چې هلمټ به تاسو اغوندی هغه تر اوسه پورې دلته یو سړی نه اغوندي کنډ ته چې ولاړ سي کنډ ته د اول دواره هلمټ اغوندي بیا د دننه کنډ ته پرېږدي بیا د انټری کوی سي او زه بل دا کوم بای چې فون کړی اوس دغه بای خبر دا بغه برک زه خبره کوم هغه چې ویل مطلب تعلیم شته دلته میرټ نشته دلته تعلیم هم شته دی نه دی چې تعلیم نشته تعلیم شته قابلیت شته میرټ نشته دلته ټوټل چې دی پرشوت باندې کار کیږي دا کم نوکران چې دی په 3 لک په 4 لک باندې تا ته و نوکرې درکې په دې وجه دا ډېر سر اثر نه جز دی اول ز خپل خبره کوم ما د تعلیم ډېر شوق درلودي تقریبا 8 پورې ز پوزیشن هولډر ومه 8 پورې دا غو باندې چې ما مطلب کم خپل مخ ته ځوند ته سوچ وکي مشتبا باول مطلب وي تعلیم وکي تعلیم وکي ما ډېر په شوق تعلیم کوي ما چې مخته سوچو کې مال تعلیم وکړم زما مسربای چې دی ایم ای کړی دا ایم ای کړی هغه مس کاروباري فیلډ کې دی دغه جیکټس کاروبار کې د هول سیل پر اړه باندې ما چې کم مخته سوچو کې مال چې ته تعلیم وکې مسربای دی تعلیم کړی دی څه فائدہ ټایم دیم ځای کیږي نو ما خپل باتور مال زغړم چې مطلب کاروباري فیلډ تر واوړم مال ته چې ته مال مسربای تعلیم کړی دی څه فائدہ ورته کړی دی یو فائدہ مال نه ده کړی زم کاروباري فیلډ تر واوښتم دلته ست تعلیم ست دی نه دی تعلیم نشته تعلیم ست قابلیت ست هر شی ست خود ته میرټ نشته ټوټل چې دلته په پیسو باندې کار کیږي په پاکستان کې په ګرد ځای کې د خپل بلوچستان دی دی کوټه دی دی چې هر کار ست په پیسو کیږي اوس د زما اوس د فرست سیکنډ ایئر دغه پیپرز ما په پرایوټ استول دي هغه د پیسو په دغه باندې ما واستوله پرایوټ ما واستوله پیسو په دغه ما واستوله په پیسو باندې ورشي کیږي نو ټیلنټس ته خو نو دا بزنس سره سره ستا کوم مطلب ایج هم دونه نه دی کورولو سپورټ څنګه دی تاسو چې کاروبار خاطر علی نو تا بابا یا ستا مور دانه درته وې چې یا تخپل تعلیم وکا کاروبار خاطر ما زاده زی ډیر فورس کړم ما سربای ډیر فورس کړم ما مسربای ټول مل تا تعلیم کړی دی مل ته ما ته وې ته څه فائدہ در کړی هغه ما ته به جاب را ملاو سی دغه مل جاب نه مل جاب خبره سی ده مل جاب په ګرد ځون تا ته نظر ملاوي زی مل ول ته میرټ نسته مل ته قابلیت لري مال قابلیت ډیر دی مال ته میرټ نسته بای چې دا یو دغه واخستل سی په کوټه کې په میرټ په حساب باندې د کم جاب سی دی دا د میرټ په حساب ورکول سی دا به ډیر شي او فورس د تعلیم مغرما ته بابا ډیر ول زموږ مرکی ډیر ول ول تعلیم وک تعلیم وک ما چې خپل مختزبن ته سوچو کې ما چې کم خپل لایف مخکل دی تعلیم سره زما لایف نو کاروباري لیا سره زما لایف بس کاروبار ته زرا واسته مو شکر الحمدلله شخ خپل کار می دی هر شی مطلب برابر دی تعلیم میم کړی دی میټریک ما کړی دی زما ایج دی تقریبا 91 سال زما ایج دی په دا کوم عمر کې مطلب ډیر شان کړی دی بالکل دا هر چا کار نه نه انسان چې انسان چې ټوکر خوري به مختزي مختزي انسان چې مطلب یو مازی دا ویرنګ د پاره نه ده مازی د کوچ سکنه کې لیوته مشتي مازی کم تیرسه دا د مې سبق ته پاره ده بالکل او مازی چې کم تیرې جا سبق ته پاره یو زه یو خبر اندوم ډاکټر زوی به ډاکټر یې څه خبرې دغه تر و جاري ساتي دا ټیم سره سندره ته ناراضي پګړ د سندره واه Thank you.
تونکو هله کومه چې دا سندره تاسو خوښه سوي وي کې میرم خوان پر واخستې نو خبره دا ټیم ول د کاروبار غا د بزنس غا او رازو خپل منیر احمد کاکر ور خاطر رازو نو خپل ور خپل خبره جاری وساتل بالکل خبر په درمه کې پاسو سندره دا ټیم نو ما دا خبره کول د ډاکټر زوی به ډاکټر دې وکیل زوی به وکیل ول ماول اخی دا رقم زموږ کوم تعلق دي د مطلب د بزنس کمیټه سره روان دي مطلب ډیر ټیم کې مطلب د نکړه د دورې بزنس سره روان کم سره چې دې دور سره روان بیا پاره کې ډیر شپ ونه لري بالکل نو زما مطلب نکړه د دې بزنس سره روان بیا مې اګه ګام سره روان بیا مطلب اوس زره روان زما خندان نور ال کوم سره روان دي د دې دار کم تعلق دي د دم دار کم بابا په تعلق روان نو زوان لري خوري مشکل کار یو تیناره چې کچاره او کی هغه مطلب دنیا باندې سي مختلف یو شي لکراله ته به مطلب اول د تاوان سوچ کې بزنس کې اول چرایزي اول به اول به تاوان سوچ کې تاوانونه موږ هم کړی دنه د بزنس کې مطلب تاوان خو هر بزنس کې کدا کاروبار بالکل مطلب مسلسل منافسه ته کې دا خو مطلب سود کې روان دي بزنس کې اوس دا شي ست تاوان هم ست کې اوس دا مطلب مشکل شي راوړو د مطلب د چیناسه د ریټ ګراو سي موږ خو دا مطابق ریټ چلاو اچ پورته سي بالای چلو بیا
نو سب مش غتی مطلب ریٹ ڈالر پورت سی بیا مست دریم از بعد مال میجی ول پورت کاسین چی دغه دریم از بعد مال میجی لراوی دار کوم نه راځی زمرا دا ٹائم سے ٹیلیفون کالر موجود دی جی ہیلو السلام علیکم پی ٹی بولان ہیلو ہیلو جی خور کیسو کو د کم زیسه خا ہیلو جی آواز روان دی ہیلو سوری ستا کال ڈراپ سو شاید نیٹ ورک لائن کی مسئلہ روان دی تو دوبارہ کوشش کا یقین ستا کال بربر تو ولگی جی جی منیر احمد روز خپل خبر جی نو مدہ کبھی کول چی دانوی زبانان چکم دی دان دی آئیو چی دد چکم ایچ پورتا سی دا ایٹین اباب چی سی دی دی دزبان مطلب سو چوکی چی مطلب زبان دا مطلب زبان دی نہ سبا تے وقت نہ سوک چاہتے ور پیور کی نہ مطلب چی اس مسکین سے نہ والا کا چوک تر پورتا کی تب خپل پی مت کہے خپل چی مت کم سڑے پورتا کی جی اگر دنیا کام ترین سڑے دی کامیاب ترین سڑے دی نو خبر دا دے دا اس تے نوی زوانان دی دا سب دا موبائل دے زین جوڑ کر دی جی مطلب شپا ورز دے پا موبائل لگیا جی زبان کسا سوچ نستا بلکل سوچ نستا بلکل چا سا سوچ نہیں اگر بزبان ستنگ تیر کی سوک دزبان سوچ نستا لرے دے سمجھ خبر نہیں سکے ہوئے جی دا ٹائم سے ٹیلیفون کالر موجود دی نائلا چک زی خود نہیں سرا موجود دی جی ہیلو اسلام علیکم پی ٹی بولان شام پر کے جی زخو یارا دا بولان دیر شکریہ دا کون چیز ما تیلیفون پورتا کی دیر دیر مانا نا خور کی اور بل دیر اسی مطلب ار پروگرام دیر شایسا جی دیر دیر مانا جی خور کی نال کپروان کی تسا والا غواڑے کپروان کو نوازو دیر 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 مطلب سی تاپک من شیشو انجلن تاجران بزنس دا حوالے سا بزنس فاده سر نزو اچه نه استاس خیال دی چی تعلیم ضروری دی یا بزنس یارو تعلیم کنو ضروری دی تاسر بزنس هم شد نو ډیر خلک چې دی تعلیم چې دی یو کاروبار دغه کې چې دی وای نو ته څه ویل غواړې په دې لاک باندې یارو نو بس آزو خور کے ایڈ اے یو جہان مننا ستا ٹیلیفون کال گا ډیر مننه خورکی تا ټلیفون کال وکړې مشته مش پخپلوان کې دي برخه واخیستله ډیر شستې خبرې دي وکړې جی منیر احمد ورور ته به آخري پیغام څه ورکول پیغام د شروع څخه د آخر روان دي د نوي ځوانانو لپاره روان دي چې نوي ځوانان کوم مطلب خپل د ځوان سوچ وي اوس اول زما یو ورور مطلب تعلیم کې ډیر کمزور وو نو از د کېدلم نه د شو کوم نو ایجم د ډیر کم نو مش پلار راولار سو د بزنس ور خلاص کی اور سګ دې ټوکري به مطلب مش سپورټ خو مش سلری او سپورټ دون نه وپا نو چې چا باندې بل چا سپورټ نه هغه اوس مطلب نه سبا د خلک سره مشران بالکل یو خبر نه مني د مشران په کم د خبر کې دا ډیر مطلب په دې راغلي دي کما ما سبق خبر چې ما وکم مازی خبر مطلب مازی د سبق تفاره دي انسان څه سبق زما اخي نو په داخل کې من عمر تل سوي دي دا نه ځوانان چې کم راپورته سوي دي دا مطلب د کم زړه خلک د اهمیت نه منور کوي او کم خلک چې اهمیت ورکړي دانه لوړ دي نو کم ځوانان دا باید د ځوان سوچ وي زما چې مطلب کم سوچ دي یا تعلیم وکړه سم تعلیم وکړه سپورټ د کور غدر سره دی بالکل سم تعلیم وکړه دنه چې سپورټ د چا سره نه یې هغه نه دی جوړ شوی د خلک باندې دی چې بالکل خوار خلک بیا هم راپورته شوی دی ولې اپ جذبه لري بالکل اول د آرج کوشش کی جزا ول اراو سم کم سره چا ول اراوی جی بیا مختزی نو زمشتي ولا چ کم دی دا لکاس سیده خالی ګوري سیر ته نه ګوري نو چې کوم سړی سیر د شاخوا ته نه ګوري هغه سړی بزبند څنګه نو زبند دغه دی چې انسان لږ سبق واخی دی بالکل احسان الله وروره یو اخري ریکوست کوز مې جوړ ورسره اخري زغه ما دا دی مطلب یو دغه زور توام دی ته چې مطلب چې یو شی دی کې کتالمي کستډي یو شی دی وکي یو شی دی یو شی باندې فوکس وکي هغه بالکل په مخ دی واخه
بالکل ان شاء الله دا مخته کامیاب وي. څنګه چې منیر بای وویل زموږ یو بای هغه زموږ انډیوال هم دی، هغه مطلب تعلیم شو کې نه درلودی، تعلیم شو کې نه درلودی، دوی کاروبار سایډ ته راواړوي. اوس کاروبار یې اخیستی ماشاءالله، اوس ډېر مخته تللی دی کاروبار. که کاروبار کې خپل ګرد زین چې دی په کاروبار کې ولګو، که تعلیم کې خپل ګرد زین په تعلیم کې ولګو، ان شاء الله ډېر به کامیاب. بالکل منیر احمد کاکر ور او د احسان الله ور ډېر ډېر مننه تاسو په مش په فرن کې برخه واخیستله. د پیټي بولا مش ډېر شکریا د کوج مته مته ټیم راکې، مش ته ټیم راکې، خپل قیمتي ټیم راکې، ډېر ډېر مننه پیټي بولا. ان شاء الله روان پرون کې به ان شاء الله بیا تاسو ته بشراغ لاس وي. ګران ملګرو دا ټیم د خبرونه وخت دی هغه پاتې ورسېدی، ځکه چې نن چې دی کم چې نن زموږ خبرونه هغه د بزنس ته حواله سو. زما په نظر کې بزنس هم خپل په ځای شه دی، او چې دی اډوکیشن چې کم تعلیم دی هغه هم انسان لپاره ډیر ضروری دی. ول چې اگر تا تعلیم کړی نو یقینا ستا چې دی په بزنس او په کاروبار باندې بدی سر خلاصیږي. کدی تعلیم نو کړی نو چې دی ته چې دی نه کاروبار کولای سي نه خپل یو بزنس کولای سي. نو زما دا ریکوست دی روان ځوانان سو روان چې خپل تعلیم وکړي او خپل د مور پلار عزت وکړي. نو ګران ملګرو خبرې خو ډېر دي، لیکن ټایم چې دی کمی د وجه چې دی زموږ سره دا ټایم ختمېدو کې دی. ګران ملګرو آخري ریکوست ودا کوم چې ما او زما پوره ټیم خپل په دواو کې یاد وساتي. را روان خپل خبرونه پوری خپل کمپیر شیلا کائنات اور ما پوره ټیم ترا کې اجازه ده خدای.